بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا الله رب العزت بتوفيق سرا ودا غب رحمه وكرم سرا من دا سورة البقرة دوسة ودوسة الوحتم آيات ترسيد ليو أو بدي آخرني آياتونو كي الله رب العزت أحكام بيان كلو آغا باز أحكام چا غا تعلق دا كورني سرساتي مسائل دا طلاق أو دا رزاعت او دغه شان چې دیو زنانه خاون مرشینو اغیل سکه والپکار دی وستدین بعد الله سبحانه وتعالی یو دو واقعی روڑی د بنی اسرائیلو یو دا چې د دی احکامو نمخ که خبر دا جهاد روانو نوز بیا خبر اغیل تا واپس کهو دا واقعی دا دغه دا پار روڑی او بل دا چې دا آخرنے آیت چی پر ان من کم ویلو ناغی کی دی کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تعقلون اللہ دا اخپل آیتون دا غشان تاوستا بہنی چی تاسو پاکی سوچو کئی دا عقل نکاروال نوز دا واقعی روڑی وی پا دی کی سوچو کئی گورا او سنکار چی دی خلکو کڑے پلی دو واقعو کی چرا چا ذکر دینو دا غین بزان لری ساتے او دینا دا فائدر ہوتا چی واقعی دا قرآن کریم دا دا سوچ و دا فکر دا پارے لقد کانا فی قصصهم عبرہ اللہوی با دی کی عبرت تے دا دی دا پارا صرف نبینی کی چی سڑی ایسی واوری بلکہ دینا فائدہ والا کدر خلکو خکار کڑی نو تدا گوی پا نقش قدم روانش او کدر خلکو دا اللہ نا فرمانی کڑی نو تتیزان لری ساتا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم آيات نقول يا كسان تاج وتلو دكور نخبلنا كلا تشالا بخانو قسوك رسول الله صلى الله عليه وسلم آيات نقول مانا داری چی دلتا دا مطلب نہیں چی آیت نگورا کسانو تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نقاقا مخی تیر شو یا کلی ری ری مانا دی خبر بانی زان پوہ کا دی کی سوچو کا او دا دا سوچ خبر دا دا دی دا مطلب دا مطلب نہیں چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غوی پا زمانے کی ہو دا غوی دا حالات تیری دلیو دا بنی اسرائیل قصہ دا پاوہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کلو محرز کی چھ قرآن کی دی سرائی شنو جا گئی تا دمخ کی ناسلی ذہن اگا برابری چھر دے مطلب اگا دا دے دا سکسانو وطیو دخپلو کورونونا وهم اولوفن او حال دا چیا غوی پزرگونو حذر الموت دا وجی دا یری دا مرگنا پزرگونو کسانو او دا مرگ دا یری دا لاسا وطیو دا سمرہ کسانو دی کی اختلاف تے لکا یوزک عبداللہ بن عباس ہوئی دا تزر کسانو بلزک ہوئی دا سلویغ زر کسانو او سو کوئی چی سر پاس دیر زر کسانو دوی ہوتی ہو دا مرگ دا یری دلاس او عبداللہ بن عباس ہوئی دا یو کلی کی اسیدو چی دا اگا کلی نمو دا وردان اگا کلی کی دوی اسیدو او پا دا کلی باندی دا طاعون بیماری را گلیو او طاعون دا دیسی وبا دا چی عام خلق پا دی سر دا اللہ پا ایزن اغمری نو دوی تولیشیو چی طاعون کم زکرائشی اغزین بنوزی لگا سنگ چی زمان پا امت کی هم دا مسئلہ شتی صحیح بخاری سے حدیث صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث تے اذا كان بارض وانتم فيها فلا تخرجوا فرارا منه واذا سمعتم به بارض فلا تقدموا عليه كالجتاسو بيوزيكي او طاعون وبارشي نو تختيتما او تشكمزيكي او تاسو تبهاري نو غزمكي لمورزي غزي لمورزي
نو دوی د مرګ د یرې نه تښتېدلي. او بعض علما داسې هم وایي چې دوی ته د هغه وخت چې کوم د دوی پیغمبر وو هغه ورته د جهاد ویلي وو، هغه ورته ویلي وو چې تاسو به جهاد لځئ، نو دوی د دې مرګ نه یېرېدو چې یاره جهاد کې خو مرګ دی، نو دوی وتښتېدو. او پیغمبر یې پرېښه وایي ته پوه شه او جهادونه پوه شه، موږ خو تا نه لاړو ځکه چې جهاد کې مرګ دی. او دا د بوزدلو او د نافرمانو او د منافقانو خلکو باره کې دا راځي دي قرآن کې برام شي منافقانو باره کې، هغوی به هم دا خبره کوه. دا یو غلط سوچ دی که چې دا مرګ دا په جهاد کې دی. او سورة العمران کې به راشي الله وایي چې طلایي ته د مرګ راشي نو هغې سره به څه کوي، هلته منع کولی شي. او دا خلک چې دا بې شماره په طلایانو کې او په هسپتالونو کې مري، دوی کوم جهاد کړی چې دوی پکې مري؟ نو دا د هغوی هسې بزدلانه خبره وه، او دا د بزدله انسان خبرې دي. مرګ دا په خپله نېټه دی، کله جهاد په میدان کې لیکلی شوی په جهاد کې به راځي، او که په طلایي به بستره لیکلی شوی نو دا په طلایي بستره باندې راځي. او چې د جهاد په میدان کې نه وي لیکلی شوی نو خالد بن الولید رضی الله عنه ته وګوره، تقریبا اتیا جنګونه هغه کړي د اسلام دپاره، او په خپله طلایي باندې مړ شوی دی. نو دوی د مرګ د یېرې د لاسه تښتېدلي. فقال لهم الله موتوا نؤوي الله غويتا نؤوي أغويتا لا مرشي ويو زبان الله دا طول مرکلی دي. دا سمر خلق چه وطو دو يو شر ميدان تا وطو التا پا الله مرگ را وستو. او بازو آثارو کی دیس رازی چه الله دو ملائک راو لگل، یو کوس سر ته ولاړو یو بر سر ته، دواړو یو چغه ووهلو د هغې د لاسه را ټول مړه شو. نو بیا څه وخت بعد په دوی باندې د بني اسرائیلو یو پیغمبر تیر شو چې د هغه نوم و حزقیل علیه السلام. نو هغه الله نه دا سوال وکړو چې الله دوی بیا را ژوندي کړه. نو الله بیا را ژوندي کړو ځکه الله وایي ثم احیاهم، بیا یې را ژوندي کړل هغوی. او دا مرګ هغه مرګ نه و کوم چې په نیټه باندې راځي، ځکه دوی بیا راپاڅېدو، دا به تورې سزا و. او بله دا چې الله دوی ته دا خبره خواه چې مرګ په جهاد کې نه دی، دا اوس تاسو کومه توره والې ده، کوم جهاد هم کړی ټول مړه شوی. چې الله کله وغواړي مرګ راځي، که هغه د جهاد په میدان کې او که هغه د جهاد د میدان نه بهر وي، لکه څنګه چې په دې خلکو باندې دا مرگ راگه والله بیارا جون دیکر. ان الله لذو فضل على الناس، یقینا الله خاوند مهربانی دے پخلکو. سه مهربانی دے کی دیش بل دا خو پاگوی مهربانی وکا، اللہ خلکو بانی مهربانی. کدیش اللہ دیسی دا مہربانی خاون دے پا خلکو باندی چی دا قسم کارون دی دا پارکی چی دا خلق پوہش او عبرت واری دی تا مہربانی دا اللہ وی اندہ کار اللہ دی دا پاروکو چی اگوی پیم پوہشی منگ پیم پوہشو دا اللہ مہربانی دا چی دا دین واضح بیان کرے تھی. او بله دا تنبیه چی گوره زما دیسی ملگیری خوخی چی مال جواب را کهی، صرف دا دودری کسان دوی دا دی جوابونو تیکنه دا گستی، نو چی سوک پویگی اگر جواب را کهوی خیر دی، او کستری شوی بکنو اللہ با اجر در کهی. زن اصنی ما سکم دو گنٹا خبری کم، نو کتاسو پا دی سکم دو گنٹو کی دوٹا کهو آئی سلی که گئی پی، نو چی نستری که خیر دی. دنیا دا پارا منگ دا مرئی سم رئی استعمالو، نو دا اللہ دین دا پارا شو. بل سڑی سر کم سڑی چی دا جواب حرسنا کی دا دی روی اخناسی، او دا کم چی یعنی دے سر کار نی دے پویگی مناک سر پا دی مانا خپو نشی دے نی پویگی پا خبر بنیسی ناسی آگا زیڑک کڑے. او کم سڑی چی دی سوچ کی چیر زبا جواب ورکوم او زبا خبر کوم، نو دے دا ہر خبری سر سوچ کی جلسی نزا خطا شم
اس کا رات ایک دم ہوئی چی ما سوی اس کا ایک دم رانا سوالو کی چی دی سا مطلب دے دا سڑے چی درس ختم شی و زینو زان سر دیر معلومات ہوئی سی او کنور اس معلومات ہوئی نسی پا دی درس کی او دا علم پا حلق کی چی او ملگرے نمائی اخکاری خلکو تجرہ تکڑے دا پا علم کی دام یو عزت دے صرف دا عزت کافی دے چی او ملگرے نمائی شی پا خلکو کی چیر دے پا علم کی تکڑے دے دا زان لے عزت دے چی اللہ چالا ورکی او مؤمن کوشش کی چی اللہ مالا عزت دنیا و آخرت کی راکی سنگ چی دنیا والا مشوری دل غاڑی پا چی دنیا کی ما ترقی اکڑے نو دیندار پا دین کی ترقی گواری او پا دین کی ترقی او طریقہ دادا چی سڑے دا علم دا ازدکولو کوشش کئی او ہر ٹیم آگئی تا بیدار ناسی و پا دی خپن شئی دکہ جتا سو دی سینو بیا ما تم دی سکاری چی یارا ما کی دو نقصانات تی یا خو زمان پا دی خبرو سوک نپوئی گی نو زمان طریقہ کمزوری دا او یادا چی دا ما تقرر علماء ناستی اگوی تر دی خبر و ضرورت اگر نشتی خدا نممکنه دا دا دوی ما نممکنه دا اولانی کی دیشی چی زمان انداز بیان او انداز دا وضاحت کمزوری او باقی تاسو نپوئی گی نو ما تویلشی سپا چی گره منگستا پا انداز بانی نپوئی گی زب کوشش کوم چی اگر طریقہ بدل کم پا بل طریقہ تاسو پوکو دیکھ چی مقصد دل تستاسو پوکو ول چی نو اللہ دا مہربانی خاون دے چی دا قسم خبری منگ تو بین کری دی ولیکن اکثر الناس لا یشکرون مگر اکثر خلق شکر نادا کی یعنی اللہ لوی مہربانی کری دا بودی خلقو بانے خلقو آگشان حق ندے دا کری دا اللہ و نی شکر دا کری دا کسیم چی پکار دی دیکھ زمان دے پارا فائدہ چی دا اللہ پا فضل او مہربانی او پا نعمتونو باندی شکر دا کول پا کار جا وقاتلو فی سبیل اللہ او جنگ کوئی پلار دا اللہ کی وعلمو ان اللہ سمیع علیم او پوشی چی یقینن اللہ اریدن کے پوہ دے دا مخ کی قسم دی دا پار راوڑا دا مخ کی قسم ای کم دی جہاد طرف تا مسئلی تا اشارہ ونو دلتا اس عمرو کو جہاد کی صرف نفس نلگی ورسرا معلوم لگی نزکی دا مال خبرک من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا سوک دیا قس سوک دیا کسی قرز ورکی اللہ لر قرز خیستا گور نفقیت اللہ پلار کی خرچی تے قرز ہوئی ولی زکر چی تیجی چالا قرز ورکی نو بے انتظار کے چی دے بے واپس تر کے نو کم سڑے چر اللہ پلار کی مال لگی آگے پا دینیت لگی چی اللہ بدل اجر ورکی نو زکر ہوتا اللہ قرز ہوئی نو دیکی اشارہ دی طرف چلے چی اللہ وی بیغم شاہ دا بتا تا واپس ملائیوی کی دوکی چالا چا قرض ورکی آگئی تالا واپس ترکی او چی بیا قرض اللہ لورکی او اگر سچی دی اللہ لورکی دی اگم دا اللہ دی نو سنگ بے تالا بیا ندرکی خود دلتے ہوئی چی سوک با قرض ورکی خیست قرض دا نیو چی قرض خیست قرض با ورکی ذکر چی ہر قرض اللہ نا قبلی ہر قرض اللہ نہ قبلی جی تب پیسی روالی جیب نمی رو بسی ور بے کہ وہ بے لگے او جدا اللہ قبولی کرے نا قرض حسنہ ستا ہوئی چی دا دا حلال مال نہیں دا بکی یو شرط دویم چی دا خالص دا اللہ دا پارے ریاکاری دا پارے نہیں او دا قسم فوائد دلی کلو لائق تی قرض حسنہ دیتا ہوئی چی دا حلال مال نہیں او دویم دا چی نیت پا دی کی خالیسی دا اللہ دا پارا او درم دا غور مال نی سلورم پا سیزی کی ولیگی پینزم دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ پا سنت طریقہ ولیگی شپگم بیا بسی ورست از باطنی سوک نکی وم دا مرگ نمخ کی پا جون کی ورکی
دي تقرزه حسنه ویل کی چې دا چې الله له ورکړه فيضاعفه له بس دو چند به کی اغلرا اضعافا كثيرا ودو چند کول ډیر سره الله دو چند حساب ورکی او اجر ورکی خصمرا اضعافا كثيرا ودو چند کول ډیر سره چراغه الله ته پته دي کی تیزی ورکول مقصد دی والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون أو لا تنقي رزق أو براخي أو خاصة كتبتا سوى بسكيجي ديكي دي خبري تيشارة دا كسو كيريكي تيارة زبا زبا غريب شي او یا کسوک دا دعوه کی چیره دا مال دا کو زمان مال لی خبال سینه تپی نو دلتا دا خبر بیان شو چی باچهی دا اللہ را دا سچی دام دا اللہ دی او دا رزق پرا خول او تنگول دام دا اللہ کار دی او دا اللہ پا هر کار کی حکمت دی نو بیاوی اگر تا با واپس کی گئی اشاره دی طرف تا کئی چی دستا دا عمل دا زیکی گی ناغ اللہ تا با واپس کی گئی اگر دل دا زری زری حساب برابر در گئی او سمر چلی کلی دا گینا دا دیر زیاد ترکی نو میں ایرے گا پا دیبانی او چلی اللہ پلار کی مال ولگا نو مطمئن شا چی دا یورپ سر خوندی شو او اگا بدل دا دیبا بدلکی دیر صدر کئی پا آخرت کی وہ ایرے گا پا دا گا مال بانی دا تیچی با دنیا کی اسی آخوا دی خوالا گئی پا دی خوا شا دوم رب بیزان سترے کی واسی پالتوی ولا گئی مال لگا ول دا اللہ پا دین کی دا پالتو لگا اور خونی دا خواہ سل گٹھا دا اب روز منگ حدیث ہوئی چھے حقیقی مال زمانگ دری قسم دے کم چھے منگ خوڑے لے کم چھے منگ آگوستے دے او کم چھے منگ دا اللہ دا پارا لے گلے باقی مال دا شاہ تا وارثان دا پارا دستان دے نوس بلا واقع روڑی دام دا بنی اسرائیل واقع دا الم تر الى الملئ من بنی اسرائیل ایت نگوری ویڈلی تد بنی اسرائیلونا من بعد موسیٰ ورست دا موسیٰ علیہ السلامنا دی واقعی روڑو کی غٹ مقصد یو دادے چی جہاد یوازی پتا سنے دے چی پتا سو سری پا دی امت کی جہاد دے مخینو اللہ وی پخانو امتنو کیمو بلا اگوی بنی اسرائیلو ارمان کرو دا جہاد دا کولو چی دشمن سر مخامخ شو نو او بیا طاقت پکی ناو او بیا پخپل خبر مضبوط نیدی پاتی شیوی نو اللہ وی تاسو دیسی مکو زکا حدیث کی رازی چی دا دشمن سر دا ملاوی دو ارمان با نکوی دا موی چی اللہ زر دشمن سر مقابلہ میرالے ولی سپت رگی زن ولی با امتحان کی ورا چی دا اللہ نا عافیت وارا سلامتیہ دا اللہ نوارا حدیث کی راگلی چی لا تتمنو لقاء العدو دا دشمن سر دا ملاوی دو ارمانو نمکوئے دوی ارمان کو چی منگ دی جہادو کو زمانگ دا پاریو کس امیر مقرر کو بیا شاتشو اللہ وی دیسی کار بنا کو حدلت دا خبر یاد کئی چی وس دا ایتونا دا اسانی نو دا دیب اکثر روان ترجمہ کی ہر زکی با دیسی تفصیل نکی کسی چی منگ پاول ورزو کے کڑے دا اول ورزی چکر تفصیلو شی ہر علم درسی تا سو گو را دی طریقہ باندی اول ورزو کی تفصیل بیانی پا دی اول ورزو کی تا دا قرآن سر عادت کئی چی پا قرآن با پا دی طریقے سر پوئے گی دای طریقہ کار دی بیا پا حرزی کی تا دا گوتی لینی شی نوی چی راشد دا بیاو گو را دا بیاو گو را دا بیاو گو نو دوم را وقت چی تا تیر کو اس پا کار دا چی تپی مخی پوشی پا خفلا دا یو دلو دا بنی اسرائیلو نمین بعد موسیٰ ورست دا موسیٰ علیہ السلام نم اذ قالو لنبی لهم کلچی اگویو اخبل نبیتا اذ قالو دا اذ قالو سر یو خبر رہا دا شوا دا دی اذ سر ابو لزما اسو در سمخ کی ما دا امام ابن القیم رحم اللہ دا نونیہ تکڑویلی دا اذ اجمع العلماء
وبيك ما إذ أجمعوا ولدي بيمسر العلماء مبلي وده غلط هذا زكي وما القري مال التنبيه راك لو زبي خشالة شو كلاشي إذ أو أجمعوا وأجمعوا نزلت ما زمير ذكر كونه بيمسر العلماء ويلنو بكار أو تكل أسر العلماء نو بيبا إذ أجمع إذ أجمع العلماء نو ما إذ أجمعوا وديك رمان خلت راقي تشير داخو أغا إمام ابن القيم تشويل بيك خوال العلماء شتي نو إذ أجمعوا سرمي علماء يوزيكو أو كل إنسان نسب قتل لساني كي يكر سري من خلت رازي قد وروالي براش أو دو مدير خبري سري كي بيك لازم سنسا خطاكي بلكي لك الحمد لله من خذي كتابون مطالعة كو ديري مسألة بجي كتابون كراش علم بك خطا الشيء خو أغا دي سغلتي نيجي لأغا مقصدي ما تبطه لكي جيري دار دادنا قلم خطا الشيء دي محكي الشيء دي حالان كي أغا كتاب جي سرى لكي دير بسوط سمجھ سرى لكي خبري جدا طريقة دا بيان كول أو دي لكلو جدا طريقة لكلو كي سرى دير دي سي پارام ناسي أو خبري تا سوچ كي لكي أو غوري لا غوري او بيادا كتابو غوري او بيايو غوري او بيايو غوري او پاغي كم داغ انسان نغل ترازي اللي خي چه اي انسانا كتا سمرم کوششو كي او تانا بغل تي واقع كي دقا جتا کم زورا پیدا شای كامل ذات اغا يو اللہ جي ده هر عيب او نقصان نپاك ذات اغا يو اللہ جي او سر رسول صلى الله عليه وسلم توقع رسول را اوچت انسان جي داغا بشان اوچت مخلوق نشت مخلوقاتو حدیثونو کی رازی چی یعنی تلاوت کی باز زین حیرشیوی دی صحبہ کرام و فتح ور کردی او دا قرآن چی بچا نازلی شوی دا غنی حیرشیوی دی که اللہ گختی دا دنبا بلکل دیزی کی دا حیر نواقع کی دی خودی کم دا اللہ حکمتون دی چی انسان که سمر موچتی مرتبی تا ورسی خودی انسان دی دی مخلوق دی دی کامل ندی سنگ چی اللہ پورا دی نداد دي إسر دا خبر رأي دا شو كلا چهو يغوي خفل نبي تا دا نبي سوكو نبازويري دا يوشع بن نون عليه السلام خدا خبر دا سي مضبوطة ندا ولي زكا چه دلت اللاوي من بعد موسى او دي واقع كبه داود علیه السلام امرازي يوسو اعتباد بواري نو داود علیہ السلام خود موسیٰ علیہ السلام نو دیر وقت بعدو سر پاس زر کالا علماء ہوئی نو دکھ ٹیم کی یوشع بن نون سکولی یوشع بن نون خود موسیٰ علیہ السلام سر خواکی نجدے نو ذکر راجح دا دے واللہ اعلم چی دا نبی چی دے دا نمو شمویل علیہ السلام عربی کو تا شمویل ہوئی او نور دا دا بنی اسرائیل سر دا نم دے سمویل پسات سر شمویل علیہ السلام دی بنی اسرائیلو بانی یہ وقت کی تیسی دور راگلو چھے دوی پا دین بانی مضبوط ہو بیا دوی گڑ وڈ شو او شرک پا کمرانا نواتو او پیغمبران براتلو وقت پا وقت بیا دوی تا نصیحتو نا کول سا وقت پارا با برابر شو بیا با گڑ وڈ شو بیا با برابر شو بیا با گڑ وڈ شو نو رب العالمین پا دوی بانی دشمنان مسلط کرو دا اللہ طریقہ دا اللہ یو پا دی طریقے سر عذاب ورکی دشمنان مسلط کینو پا دوی دشمنان مسلط کرو دیر خلقی تی وجلو داگا عمالی قبعو تیوی و قومو او داگوی مشر چی دینو آگا جالو تو دا دیر زورور سڑیو نو دوی دیخ پل نبی تموی شمویل تا وی منگم جہاد کو او زمنگ دا پارم یو امیر مقرر کدری جہاد دا پارا دا دوی دا سوچو چی داگا قوم چی تکڑ دے دی امیر دلاس تکڑ دے زکی جالو تو سر دے نو تم زمان دا پارا یو کس یو امیر مقرر کا چی من داگا پا مشرطیا کی جہادو نوکو اگو تیوہ بانے کی جگی پیغمبران دیرو خیرانی خود اخپل امت پا حالات پوئی کی پیغمبر خود پیغمبر دے اس ما تک سو کوزتا و سردی روح پاتی شای ما تم ستا سو پتہ لگی جلے سم رو بو کی دی کم خبر دوی کولی شی پی عمل کم بانی نیشی کول او پیغمبر خود اللہ را لے گلے دے دا پارا دے چی دی امت تربیتو کیونہ اگر دی امت نا خبری اگر تو یہ نہیں شئی کولا وینا نا منگ بے سنگ نا کولا منگ سرے ظلمو نا کڑی دی او دا کڑی او دا او چی کل اللہ امیر مقرر کو نو دوی بے اخوا دیکھو چلو نا شورو کرو اللہ وی دی سے بنا کولا دوی نا دو غلطیانی ہوشوی سا یو دشمن سرے ملاوی دو ارمان او بیا اگر خبرم پورا نا کڑی
ادوانو خبرنا الله وزن بلري ساتي دي نبي تسوي ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله وتاك من لرا يو باچاچ جنگكو بلار دالاكي قالوا يا هل عسيتم إن كتب عليكم القتال يقينا نجدي تاسو كفرز كريش فتاسو جنگ ألا تقاتلوا چي جنگ بونكي فوهو بياغا تجربة ودمروخي وسر تير كدب قالوا يا غي وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله او سچل دے منگ لرا چی منگ بجنگ نکو پلا رد اللہ کی او سچو بری خواب ام منگ ولی با منگ جنگ نکو او اسباب موجود دی وجہ وجہ موجود دا واقع دا وقد اخرجنا من دیارنا و ابنائنا او حال دا چی منگ وستلی شوی و دا کورو نخبلونا و دا زامن نخبلونا گر وڈ کڑی یو کورو نا زمانگا قبض کڑی دی بچی را نقیدیان کڑی دی مشران را نقیدیان کڑی دا دوی سر یو سندق و پایی که بدا تورات تا نسخه پرتا او باز نور سامانونا اغیتی وڑا نو منگ بسنگ جنگ نکو فلما كتب عليهم القتال بس هر كلا چه فرش و باغوی باند جنگ تولو إلا قليلا منهم ندي وگر زيد المغر لكسان ددوينا لكسان پاكي پاتي شو روایت کی رازی دریس و دیار لسکسان پاتي شو سمرا چل بدر پاك زاکیو انو توت واپس والله عليم بالظالمين أولا بوهد بظالمان باندي الله تردوي دا حقيقة دا عرصة نمخ كنا تقول مالو خو الله دا ولي دي سي كلا انسان پريدي او پیغمبر رليگي او كتابونا دا طول دا حجت تا قائم هولو دا پار زكا كسوك دي سي اعتراضو كي چی تا سوائی چی اللہ تا جنتیان او جہنمیان دا ٹول معلوم دے دیکھا کو شک نیشتی اللہ تا معلوم نو سل اللہ دا دنیا پیدا کولو دا دو مگٹی کسی خو جنتیان بے جنت تا رو را چولو بے جہنمیان بے جہنم تا رو را چولو نو جواب دا گئی دا دے چی بیا دی انسان نمانلا او بیا بے چی ما سرسی شوئے دے ظلم شوئے دے چی ما خو سکڑی نی دے واللہ زی جہنم تا رو را چولو نو دا گئی دلاس اللہ دا دنیا دا امتحان را وست نو سوال تا بیا غگ نیشی کوئی لیکن چی هر ستا پا خپل کڑی دا تا معلوم دا تا لی دلی دی اس دلی واقعی تفصیل دا غزی که اللہ واقعا مختصر بیان کرد چی دوی شاتشو دا سنگ شاتشو دا غی تفصیل بیانی وقال لهم نبیهم اوی اغویت نبی دا غوی إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا يقيننا الله مقرر كده دي استاسو ده پارا طالوت باچا ده طالوت ولا مقرر كو او ده يو دير پوه انسان و دير علم ولا الله ورکده خصوصا ده جنگ پا امور كدير ماهره او بدني طاقت ولا الله ورکده او مشر سره دا دو خبری لازم دی دا امیر سره دا دو خبری لازم دی چی یو دے پوہی او دویم بدنی طاقتی بخفلی می معذور نی چی دا بدن امروغی او علم و سرمی بکار جی مشر دیسی قالو یغوی انا یکون له الملک علینا سرنگ بیداغ دا پار باچائی پا منگ باندی بیدبو ذکر چالتا گا نبی و تووی ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملک اللہ دا طالوت تا سر پار مشر کرے دا سر اخ پلا خبر خونو نو چیل اللہ خبر دویل پکار وچی اعتراضی نوے کرے خانانا نو دیسن پا منگ بانی باچا کی
ونحن أحق بالملك من او حال دا چې موږ ډیر لایق یو په بادشاهۍ سره داغنه ولم يؤت سعة من المال او نه ده ورکړی شوي هغه ته پراخي د مال دی کمزورې سوچو چې مشر به څوک چې مالداری په مالداری سره څوک نه مشر کیږي مشر کیږي سړی په علم سره په هوښیارتوب سره په عقل سره ډیر مالداران موږ لیدلي او زموږ خو د قسمه قسم خلکو سره هغه ناسته پاسته راشي چې هغوی له د خبرو چل نه ورځي او چې کله دا خوله وازې کې د شونډې که نه نو ته به وایي چې یالله خیر چې دی به اوس کمه ناروا راولي ګوره او هغه به کروړپتي لږ پتي نو په مال سره هوښیارتوب نه راځي هوښیارتوب دا په علم سره راځي دا په پوهې سره راځي دا په عقل سره راځي یو سړی به غریب سړی ابه د جرګو خاوني هغه به داسې مشر وي چې په هغه باندې به ټول کشران را جمعي هغه به د خلکو خیرخواهي هغه دین کې به دې هم خیرخواهي کوي په دنیا کې به دې هم خیرخواهي کوي او مال به ورسره مال به ورسره نه وي نو دا دوی کمزورې سوچ چې یاره ده سره خو مال پراختیا نشته بله خبره داري چې بني اسرائیلو کې دوه خاندانونه وو یو خاندان د نبوت و دویم خاندان د بادشاهي وو یعنی یو کې به د انبیا راتلو او په دې بل کې د بادشاهانو او دې په دغه دواړو کې په یو کې نه یعنی نه د نبوت په خاندان کې دی او نه د بادشاهي په خاندان کې دی نو دې څنګه مشر شو قالوا يا ذا ان الله اصطفاه عليكم يقينا الله غره کړی دی دې په تاسو باندې وزاده بسطه او زیاتی کړي د دلر پراخي فی العلم والجسم فعلم او جسم کی پراختیا ول الله په علم کې مور کړي په جسم کې مور کړي علم کې پراختیا معنی چې علم ډیر دی پوهه دی په بدن کې پراختیا څه مطلب دی زورور دی تکړه دی غټ بدن والے انسان دی نو نور ته څه غواړي په پیسو ته څه کوي او کدی په دغه دوه خاندانونو کې شوم نو نسی جلو شو مقصدی خبر داری چې دلته یو مشر په کار دی چې هغه هوښیاري پوهه او زوروري زړور سړی تکړه سړی او هغه دواړه صفات په ده کې په ده کې شتي او د ټولو نه غټه خبره ده چې الله غوره کړی دی هر سن سړی چې غوره شو یعنی الله چې یو کار کوي خو اوچت کار کوي خو که بل پرز الله یو داسې سړی غوره کړی چې کمزور هم دی چې دی په تاسو مشري نو مسلمان شان څه دی هغه منل دي بلے پا دی پوکڑو والله یؤتی ملکه من یشا او اللہ ورکی باچا اخپل چال رچی اغواری دا خود اللہ کار دی چی سوک مشرکی او سوک نمشرکی والله واسع علیم او اللہ پراخ پزل والدیر پوہ دی مخکې وو چې الله چې چا له بادشاهي ورکوي ورکولی شي نو الله فراخ فضل والی دی خو پوهه دی بارک الله فیک صحیح ده چې الله فضل پراخه دی خو الله پوهه دی په دې چې دا فضل او دا رحمت دا مشرتیا د دې لایق څوک دی او څوک نه دی د الله فضل په ټولو خو نه دی خاص فضل یو خو عام فضل دی عام نعمتونه خو د الله په هر چا دي موږ د خاص خبره کوو یو سړی دی الله ولې دینی علم ورکړی دی د عام فضل دی که خاص دی خاص دی نو دا چې ده ته میلاو شوی دی نو دی د دې څه دی قابل دی لایق دی د کې څه اوچت صفات دي ځکه ول الله دا ورکړي او دې سپسې بیا ځه ښه دوی دا مطالبه وکړه او یا دوی مطالبه نه وکړي خو الله ورته دا نخه خوه چې دا تالوت چې دی دا یقیني د الله د طرف نه مقرر کړی شوی او بعض علما وایي چې دوی مطالبه وکړه چې ته چې دا وایې چې تالوت الله مقرر کړی دی نو په دې نخه څه ده وقال لهم نبيهم او هغوی ته نبي د هغوی ان آية ملکي یقینا نخه د باچاهۍ داغه أن يأتيكم التابوت
داد چرا بشی تاسو تا صندق تابوت اوگا صندق تا ولکی یو صندق براوڑش چرا اوڑی بے ملائک فیه سکینت من ربکم چی پاگی کی با آرامی دا طرف دا ربستان سنا پا دیکی غور دا علماء یعنی بیا اقوال دی چی دا سکینت ستا ہوئی چی دیکی پروت نو اکثر اسرائیلی روایات تی چی اگر سند نلری او بعض خبری بالکل نامناسب پا کے باوز ذکر کردی دی خو پا طولو کی چی کم مناسب او دیرو محققین و علماء ذکر کردی اگر داری چی دیکی دا تورات نسخہ پرتوا دا اگر سندق تی چی دشمنانو دا دوینا ادوینا پت کردیو ادوینا اگستیو ایو سر ظلم کردیو بزوری تی وڑیو خواه اگه کی تورات نسخه پرته نو تورات ته سکینت ولی ہوئی ذکر چی دا وحی دا پا وحی سر سکون ملاوی گی انسان تی پا وحی سر سکون ملاوی لگه سنگ چی دا قرآن دی الَّذِينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ دی سر دا مؤمنانو زلون اگه مطمئن کی گی پارام کی گی نو دا شان توراتم وحی و کنا نو چی وحی و نو اگه سر سمیلاوی دو انسان تا سکون او دوی تو بی سکون ملاوی دو بلده چی دا صندق با دوی زن سر ارزی تا گرزو وی چی دا صندق منگ سری اللہ منگ پا دشمن زور ور کئی دی تا بڑیر خوشحالی دو خوشحالی خبر ادا و باقیه او باقی منده شیزونا او باقی منده شیزونا با بکی اوز دا باقیه ستا وی نو بعض علماء وی معنی قیمتی شیزونا با بکی یا کم سچی پاتی شوی دی سچی دی دا گینا پاتی شوی شی خو آگا پاتی شوی نا چی پالتو یا قیمتی شی چی پاتی شی نو باقی منده شیزونا بایی مما ترک آل موسى و آل هارون دا هاگا سنا چی پریخی دی آل دا موسى و آل دا هارون دا گا با بکی پراتی باز سامان دا موسى علیہ السلام او دا هارون آل سا مطلب دینا باز علماء وی آل مطلب یعنی تابدار نو موسیٰ علیہ السلام پہ کم راگے تابیدار داگا حارون علیہ السلام تابیدار داگا یا بچی داگوی یعنی دا دوی سامان او دا دوی دا بچو باز سامان اگر سو بیا پہی کم دا علماء اقوال جا خدا را توی اما گرد اللہ کتاب پورا کامل کتاب جا باز خبری دا خو مفسرین دی علماء دی چلی دی دا معلومولو کوشش کئی خو کو معلومیم نشی نو قصہ کسا نقصان نرازی لکه اوس که موږ ته زړه ته ویم که موږ ته د دې نبي نوم نه معلوم څه کمی راتو نه او که موږ ته دا نه معلوم چې دا کوم سامان په دې کې د موسی علیه السلام پروت و هیڅ نقصان پکې نه راځي خو دا خو علما کوشش کوي د علم د زیاتولو هغوی بیا دې کې روایت لټوي او اکثر داسې واقعاتو کې د بني اسرائیلو روایت هغه اخلي نو باز ویلی دی چی دا موسیٰ علیہ السلام او دا حارون علیہ السلام دا ادوانو امساگانی بکی پرتی او باز ویلی چی دیکی دا موسیٰ علیہ السلام او دا حارون علیہ السلام کپڑی او دا گوی پٹکی بکی پراتو او باز ویلی چی دا تورات یو سو تختی بکیم پرتی دا پولی سی دی یعنی دا دیسی اقوال ندی چی یو بل سرہ تعاروس تعاروس بکشتی که و علم موی چی دا موسیٰ علیہ السلام کپڑی بکیوی ابلوی دا موسیٰ علیہ السلام امسا بکیوی دوارنیشی جمع که دی دیسی که دیشی چی امسا بکیمو کپڑی بکیموی دینا دا مسئلہ رو تا چی دا انبیاء پا آثارو بانی تبرک حاصل ولیش دا انبیاء پا آثارو لگه دا انبیاء ویختا بدن کپڑی خوالا پا دی سر برکت حاصل ولیشی خدا صرف خواستی چا بوری پیغمبرانو پوری او که یو دیندار سڑی دا پارا دا جایز وی پا دی امت کی نو چا بدا کار کرده وی
د ابو بکر صدیق رضی الله عنه اثر سره صحابه کرامو دا کار کړي بیا عمر بن خطاب او بیا نور او د وسه پوری دا غټ علماء تیر شوی نو د صوفیه حضرات چی دي دا د ځان په دې خبرو پورې ختی دي او د ډیر مسکینان دي په علم کې د صوفیان نه دي هسي بس مخو زعبلات او بس روان دي تو کوم کوم زیرو په دلیل را دي سوي دي کې زموږ مسله ثابت ده ما په دې خپل یو سوشل میډیا ایپ چې استعمالومه نو مینالم ځکه چې بیا په دې طریقې سره معلومی او سیم خلک را بیتی ډیر کې بیا به ډیرې زیاتي نو زه اکثر په هغې باندې لیکم اکثر په کوم ایپ چې زه استعمالوم زه په دې سې لیکم کن سلفیا لا فلسفیا فلسفي د ځان نه مه جوړه او سلفي د ځان نه جوړ کړه نو ماته یو مولوي صاحب میسیج وکړو صوفي و نو ماته وایي چې کن صوفیا لا سلفیا د ځان نه صوفي جوړ کړه او سلفیت پرېږده نو مې ورته داسې جواب ورکړي ځکه سلفیت طرف ته دعوت ورکوم او که ما نه چاته پوښتو کړو چې سلفیت څه ته وایي نو زه به دې پوه کړم چې قرآن او حدیث ته وایي خو که زه تاته وایم چې صوفیت څه ته وایي نو ته د کوم ځای نه د خپل صوفیت ثابت یې زه خو د خپل سلفیت ټول ثابتوم الله په توفیق سره خو ته خو ماته دا ګډاګانې دا د قبرونو ته سجدې دا د خاورو د خوراک او دا تبرک په اثار د نیکانو خلکو او دا نورې داسې منګړت کیسې دا خو ته نه شي ثابتول الله دې ورته هدایت وکړي سره زمونږه تحمله الملائکه را پورته کړې به یې ملائکو ملائک به راوړي عبدالله ابن عباس وایي چې ملائک رالو او دغه تابوت ورسره و بین السماء والارض اسمان او د ځمکې په منځ کې حتی وضعته بین یدی طالوت صندوق یې دغه شان راوړو دې ملائکو طالوت ته مخې ته کېښودو والناس ينظرون وخلق وتطول كتو اجي كولو كولو ويدخ واغ سندقت بس ايش من د تالوت مشرتيا اغو منله اسي نه من د بني اسرائيل دي چون چرا ولا خلق لك سنج د غوا باغ مسله کی دوی پال سنه خبر نه منله نو دلت بیا و منله نو اغو توي ان في ذلك لا ايه لكم یقینا بدی کی خام خان خدستا شد پارا ان کنتم مؤمنین کچرت تاسو مؤمنان یئی دا اللہ دا قدرت غٹی نخی دی بگی خو چی مؤمن اگا بے اومنی کنے چی مؤمن نی اخوی نمان بیسی چلو شو مخ کے واقعا فلما فصل طالوت بالجنود بس هر کله چې جدا شو تالوت سره د لښکرو جدا شو د کوم ځای نه د خپل خار او علاقې نه د خپل خار او علاقې نه ووتو لښکرې ځان سره بوتو ده ته د پیغمبر دا خبره کړې وه چې هغه شمویل یا سمویل علیه السلام دی وایي تالوت یو کار به وکړي او الله هغه ته ویلي نبي ته او نبي د تالوت ته وایي چې ته به یو کار وکړې چې په دوی به یو امتحان ورواچوې په لاره کې به یو نهر راځي د اردن او د فلسطین په منځ کې ته به په دوی امتحان ورواچوې چې د دې نه به اوبه نڅکوې نو ستا ته به پته ولګي چې څومره ستا خبره مني او څومره نه مني دا اوس وګوره بل هوښیارتوب د پیغمبرانو تجربې شوې ده که چې صرف په دې اوبو کې معلوم که پاتې له ده چې دوی جالوت ته مخامخ شي او هغه غټې لښکرې او زورور خلق دي هلته بله دوی سکي صرف دلته معلوم کا نو دا بعض د خبرو عادتي صحیح د خبرو هوښیارتوب دی چې سړی په داسې معمولي امتحان ورواچوي او دا سړی تجربه کولی شي لکه یو نیم سړی راشي که نو یاره موږ به دو کو موږ به دو کو موږ دین دپاره دا کوو موږ داسې نری غوندې کې امتحان به ورچوه د ده به پته لګي چې دی څومره اوبو کې دی ځکه چې خبرې اسان دي خو کار څه دی کار ګران دی دی چې کله جدا شو قال وی ان الله مبتلیکم بنهر یقینا الله امتحان کوي په تاسو باندې په یو نهر سره یو نهر یو ولله په دې به امتحان راځي ان الله ګوره الله ویلي دي
نو دی نبی د ځان نو ته خبره نه ده کړی. فمن شرب من بس هغه څوک چې سکل وکړي د هغې نه فلیس منی نو دی به نه ای زمانه. څه مطلب دی؟ زما په ډله کې به نه ای، زما په تابعدارو کې به نه ای چې چاته اوبه وڅکي. اوس امتحان په دې ګران دی چې دوی روان په شړه علاقه دي او ګرمي ده او منځ کې ښایسته اوبه راړي، امتحان دې سې مزه کوي. ښه او چې تا سره ډېر شی اوبه وي او هر ځای کې ولي دي او چینې دي او تا ته وویلی چې پلانې چینې نه اوبه مه څکوې نه به څکم. خو چې ته په شړه ځمکه روان یې که نه او سرې شګي او تږې او ګرمي او دې کې څه راشي؟ اوبه راشي او تا ته وایي دې نه به اوبه نه څکي. دلته د ایمان پته لګي. ومن لم يطعمه او چاچي ونسكد او چاچي ونسكل ددينا. ومن لم يطعمه ده په اصل کې خوراک ته ویل کیږي، خو کله عربی کې دا د سکاک د پاره استعمالیږي چې کله سره قرینه، قرینه مطلب د خوښه حالاتونه معلومیږي چې خبره د سکاک روانه. لکه چې مخکې وی فمن شریبا، نو چا چې دا اوبه ونسکړي یا دغه نهر نه څه ونسکل، فانه مني نو یقینا هغه به ای زمانه، الا من اغترف غرفه بیده، مگر هغه څوک چې راواخلي یو چونګ په لاس خپل سره. اس خبره دې پکې گنجایش شتي، یو چونګ اوبه راواله ویسکه صحیح دي، خو که خوله پکې ږدي او ته کار ونښلي دا نه امتحان. او ګورې په دې امتحان کې هم څه نه څه سنه سنه نرمی پکې ده، هغه نرمی څه ده؟ لږ اوبه وڅکه. ها دې سر عجیب بعضو اثارو کې چې دا اتیا زره کسانو دا څو اتیا زره کسانو او بیا دوی کې اوبه سوس کړي، تعجب به تاسو وکئ شپږ اویا زره کسانو اوبه څکلي دي. اتیا زرو کې شپږ اویا زره پاتې څلور زره شو. او بعضو روایتونو کې دي سازي لکه د برا بن عازب رضی الله عنه روایت دی، وایي موږ به دا خبره کوله چې د بدر په ورځ چې څومره صحابه کرامو نو دومره د تالوت هغه ملګري مو هغه نهر باندې چې تیر شي وو، نو د هغې مطابق څو شو؟ سره پاسه درې سوه. په اتیا زره کسانو کې څه ناشنا امتحان دی او دوی لا خبره ده څه کوله؟ چې زموږ دپاره یو امیر مقرر کوي، یو باچا موږ جهادونه کوو، باچا هم راغی نه خیمو خوی شوه او بزدیلۍ ته ګوره. ځکه الله وایي سورة صف کې براشي لم تقولون ما لا تفعلون، ولې هغه خبرې کوي چې کوي؟ نو غټې غټې مه وایي. په دین عمل کول ګران کار دی، خو چې الله یې چاته اسان. فشربوا منه إلا قليلا منهم نوسكري دوي داغينا مگر لغو كسانو دا دوينا لغو بو نسكري. ايو اثر كي دي سر عزي جي عبد الله بن عباس وي جي دا لغو پا دو قسمو دير بهترين او بيد اقوين الان دي مرتبة بهترين پا كتون لو چه تاغو جي دا سر او بنو اسكري او باس پا كياغو جي او چنو بسكري. خو هغه یو چونګي چې سکري دي هغوی ته معافي ده، ځکه چې اجازت ورته میلاو شو. خو په دوی کې بعض هغه چې د سره چونګ اوبه هم نه دي سکري، چېره موږ خو امتحان دي او د امیر خبره به مني او امیر وایي چې الله له طرف نه دا دغه ویلی شوی دی، بیا خو به لازم مني. فلما جاوزه نو هر کله چې تیر شو هغه د دغه نهر نه هو هغه والذين آمنوا معه او کسان چې ایمان را وړی او د هغه سره لږ ورسره لاړو که ډېر؟ لږ لاړو. او په زرګو غټ لښکر شاته پاتې شو. داسې د الله د دین دپاره سختې تېرولې چې آسان کار نه. قالو اوی هغوی دا چې کله دا مؤمنان دا چې کوم د امتحان کې کامیاب شو دوی دې پاتې کېدونکو ته وایي راځئ مړوي راځئ. خو هغوی د اوبو خراب کړي وو،
او بل اللام نغوخته رابش ان شاء الله سورة التوبة كي اللاوي دا منافقان چي دي دا ما نغوخته جتاو سر بجهاد كي وزي فثبته او دا غرط عذاب دا اللا ربنا جيو سر دا خبر بندگي نمانا كي نو اللا نغوخته جدوی دومر ديزي كي خبره ونمانا نالتا بسو كي او ذکر بعض مفسرین دلتا یو فائده ذکر کئی وی دا دنیا مثال ام دیسی دے سی زورت مطابق تی لگر اوالی نو سا نقصان نوار کئی خو کدیر کار دے و تووی نو بیادی خراب پی لکسن چی دوی دے اوبو خراب کرو او دے اوبو بوزدی لکرو نو اگوی و تووی رازی چی زو دوی و تسووی لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنودي نشتد طاقة منغلران نورز بمقابل دجالوت ودلخ كروداغكي زمروي لوني شوي جالوت وداغا غتي غتي لخكري قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله او یاغ کسانو چی یقینی لرو چی بیشک دوی مخامخ کی دن کی دی دا اللہ سر دا کم یو دی کم چی دا پیغمبر دی تالوت ملگری دی او پیغمبر چی کم امتحان ویلو چی بھائی کامیاب شیوی دین گورا دا فائدہ ما مخی ذکر کردو چی کلم قرآن کی زن تک رائشی نو دی معنی سی یقینی لتا دا مطلب نہیں چی دوی گمان کاؤ نا دوی یقینو چی منگ بدا اللہ سر ملاویگو نو دا آغا یری دلاسه او بنا دیس کری اگر جی دوی سڑک داو چا اللہ تو مخامقی گو اللہ بتا پوس کر دوی سناشنا خبر اکڑا کم من فئت قلیل دیر زلا دلال لگا غلبت فئتا کثیر غالب شوید پڑل دیر باندی بإذن الله بمرست دالا سرا والله مع الصابرين أو لا ملقري دسابران دي ناشنا نسياتي وكو چه ديري پيري دي سمي شوي دي چه لگا دلا پا دير زورا ورا شوي دا پا إذن دالا سرا كا إذن ترجمه كا إجازت مدد دا طول خبري سيد أو چه الله دا سرائي بس بيا بیا تا تا سوک نقصان در کوری ہو چا اللہ دی بری دی را بشی سورت آل عمران کی دا خبر اللہ کری دا اینصرکم اللہ فلا غالب لکم و این یخذلکم فمن دلذی ینصرکم من بعدی کہ اللہ ستاسو مرستو کی نستاسو کمزور کون کے بیا نشتی چی تاسو لشکست در کی او چی اللہ پری دی نا اللہ زمان بعد ببیستاسو سوک مرستو کی ولما برزوا لجالوت وجنوده او هر کله چې دوی میدان تروتل د جالوت او لخکرو د هغه دا اوس یو ناشنا منظر جالوت هغه زورور کافر او په زرګه او لخکر عمالقه به دوی ته ویل کو غرر بدنونو والا تکړه خلک او یو سو سو کسان پا مشارتیا دا تالوت کی بلکل آگا منظر دے لگا کم منظر چی بدر کیو یو سو سو کسان او زرو کسان و مقابلہ و غیس راسون و اسلحی اور سلی نو کلی چی دوی ور مخامک شو قالو یا غی ربنا افرغ علینا صبرا اے ربا زمانگا راوالا و پا منگ باندی صبر یا اے ربا زمانگا را توی کا پا منگ باندی صبر یعنی صبر تڑی زیارت زورت نو یا اللہ راوالا و پا منگ باکی پٹک اسی ٹیم کی ٹنگی دڑی گران کار تھی وثبت اقدامنا او مضبوط کا قدمون زمان چونہ خوئی وانصرنا على القوم الكافرين او مرستراك منغلرا بقوم كافرانو يا او مرستو كزمن بمقابلة قوم كافرانو كي يا قوي بمقابلة كزمن مرستوك او سناشنا
بليغ ترتيب دلته بدي دعاء كده يعني ربنا افرغ علينا صبر رواه بن من الصبر جرا ظلم سشي صبر شي دغه جي مين زي كم يودي اغه زلدي نور بسيخ في اهميدي دغه جي ميدان الجهاد كي دخفو كارد نو چې خپې ولګېدې زړه صبر شو خپې مضبوطې شوې نو بیا یا الله فتح راکړه داسې په ترتیب باندې دا ښایسته دعا ده. فهزموهم بإذن الله نو شکست ورکړو دوی هغوی ته په مرستې د الله سره دغه څنګه چې هغه لږو خلکو خبره کړې وه قشان وشو. وقتل داود جالوت او قتل کړو داود علیه السلام جالوت لرا الله خپل ناشنا طاقت په میدان کې راښکاره کړ. داود علیه السلام داغه پیغمبر دی سلیمان علیه السلام پلار دی وړوکی و وړوکی ماشوم و او پلار رېږلی و چې لاړ شه او دغه رونو خبر پکې واله چې رونه دې څنګه د ده مشران رونه و اوه یا اته بعض بسارو کې ذکر کی نو هغو ټول د دې تالوت سره و نو ته لاړ شه دغه رونو احوال دې واله چې هغه رونه دې په څه حال کې دي. دې چې راغی نو جالوت راووتو الله چې څوک ذلیله کوي او الله ښیي هغه بزدلو ته هغه شاته چې پاتې شوي دي چې ایمان او زور او طاقت څه ته وي او چې الله یې مرسته کوي څنګه هغه ټیم کې هغه سینه ټپول وي څوک به راوځي څوک چا کې د طاقت نه و چې وتلی وي خلک یېره کي ځکه چې په ده حمله او ده سره شاته قوند نو داود علیه السلام دې ماهر و په دې لینده چلولو کې په دې نښه ویشتو کې یا چنغوزه چې ورته ویل کېږي په دې ویشتو کې ډېر ماهر و نو ده ووی دا کار به زه وکړم تالوت ته ووی ویک د چې لرې نه نښه وویشته نو د اوسپنې په هغه ټوپۍ کې د ده سترګه ولګېده او د هغې سره راولید چې څنګه راولید ورغی په دې سینه ورته کېناستو او د هغه هغه توره یې راواخېسته او دا سټې ته پرې کړو دا الله خود خلقو او بالکل لکه تاسو څنګه د بدر میدان څنګه ابو جهل مردار کړی شي نو چې کله د جالوت د لخکر د جالوت ته حال ورید نو هغوی چې یعنی دا ماشوم په دوی کې دومره تکړه دی چې ګوره شاته دوی کم زورور لخکر راوستی نو ټول څه شو وتختیدو الله یو وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك او ورکړه هغه ته الله بچی د هغه بچی بیا معروفه ده او ځای په ځای د هغې تذکره قرآن کې راځي او دې سیمې ویلی کېږي چې بیا د طالوت خپله لور دله ورکړې وه داود علیه السلام له خپله لور ورکړه الله ول بیا وروسته بچایي ورکړه چې کله لوی شو ځکه چې له دې نوم پاتې شو او بل به څه نومي په څه مشهور شو وی جالوت د مردار کړی دی او بني اسرائیلو کې بیره د اوچت مقام الله ولا بچایي م ورکړه والحکمه او پوها والحکمه بعض علماو حکمت نه مراد نبوت دی نو بچایي ولم الله ورکړه نبوت یې ولم ورکړه بعض وی زبور دی مراد دی نو زبور هم نبوت دی نو ځکه چې کتابونه خو په انبیاو راځي نو الله ولا بچایي م ورکړه الله ولا نبوت م ورکو زبور یې په منازل کو وعلمه مما يشاء او تعلیم یې ورکو هغه ته د هغه څه نه چې الله غوښتل ډېر څه ورته الله ډېر څه ورته الله وښو او رابه شي چې اوسپنې الله ده ته نرمې کړې وي او نور الله دلی یو لویه بادشاهي ورکړې وه ناشنا علم یې ولو ورکړی وه د فیصلو علم او دیسې نور اوس الله حکمت ذکر کوي چې جهاد کې فایده څه ده نو الله وی دې کې فایده دا ده که ما چېرته دا بعض خلک په دې بعضو نه منع کولی او دفع کولی نو په ځمکه کې به ټول څه وی فساد به اوس که چېرته دا مؤمنان نه راپاسېدی مؤمنانو سره د جهاد که چېرته دا مؤمنان نه راپاسېدی کافرانو سره د جهاد دپاره نو کافرانو خو یو مؤمن هم په ځمکه باندې نه پرېښود نه د هغوی عبادتخانې پرېښودي ځکه الله وی
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض او كچرت نوي دفك ولد الله خلق لرا بازي ببازو لفسدت الارض خامخا خراب شوي بويز مكا سورة الحج كبراش الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد كچرت الله دا باز پا دي بازو ندفك وله نو دا گیرجی دا عبادت خانی دا جماعتونا دا هر سب سشیو دا با طول رانشی بیا او چا تا اللہ تا سکو بیا چا عبادت تم نبری خود دی پا دی کی بیا نورم دیر خبری دن نرازی باز مفسرینی ذکر کی لکه یو مطلب پا کی دا دی کچرت اللہ ندف کولی دا گنانگار دا بیدینا پا دیندارو دا دیندارو پا نصیحت سرا نزمک کیا فساد دیر شئی یعنی کچر تا دی دیندارو خلقو دین نبین ولی دی بیدینو تا او دی عامو خلقو تا نزمک کی با فساد اگر دیر شئی ولیکن اللہ ذو فضل علی العالمین مگر اللہ لوی یا مگر اللہ دلوی فضل خاوندے پا مخلوقاتو باندی لوی فضل دے اللہ پا مخلوقات یو فضل دا دی یو فضل دا اللہ دا دی تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق دگا آیتون دا اللہ دی چی منگے بیانو تا تپا حق سر پر اشتیا سر آیتونو کی اشارہ ست دا نا دغ آیتونا بیانو منگتات کم آیتونا دا قیسی یا تیر شوی چی سمر آیتونا دی صورت کی طول دغ آیتونا دا اللہ دی منگے بیانو تاتا پا حق سر پر اشتیا سر او یا دا حق دراخ کارکولو دا پا وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ او یقین انت خام خاد رسولانو نئی چه اللہ و تعایتو نبی یعنی نبسا نبی رسولانو نبی وچی رسولانو کی دے او مخکم دا دیر رسولانو تذکرتی رشوا ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل و یعقوب و نور دیر پکی ذکر شو مزمز اس دلتا اللہ و جی تم پر رسولانو کی نیو سوچ زرت راگے چی دا طول انبیاء با پا فضیلت کیا و پا مرتبہ کیاو شاینی دا سوال زرطہ را دی بل دا چیز را کی شوق پیدا شو چی نورم دا دی انبیاء پا بارکی سوا ہو ری نو دا گئی جواب کی تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض دا گا پیغمبران دی غروالِ ورکڑِ من باز ددوین پا باز نورو تلک الرسل دگا پیغمبران دی اشارہ انبیاءو تا اشارتے ہو انکا لمن المرسلین تا انبیاءو نو دگا انبیاء اللہوی باز ما غرکڑی دی پا بازو باندی در طول پا فضیلت کی یو شان ندی اور رابشی سورت بنی اسرائیل کہ اللہ خوازی ہوئی وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضَ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورَ اور ما غور کری دی باز انبیاء پا بازو بانتی مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهِ باز دا جوینا غسوق دی چی اللہ ورسر خبری کری دی ٹولیو شان ندی کن سکی جا خبری اللہ دا بازو سر کڑی میرے کمو سرے چی خبری کڑی دی دوی پا فضیلت کے داغا نورو نا غور دی اوچھت تی چا سرے چی خبری ندی کڑی خبرو نا مرادی نا مباشرتن خبری جبریل علیہ السلام پا واسطن او دیکھ چی کم معروف تی ناغا موسیٰ علیہ السلام دے آدم علیہ السلام او زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورفع بعضهم درجات
او چت کړي دي بازي د دوی نه په ډېرو درجو سره. ټول یو شان نه وو؟ ها ټول یو شان دي. په څه کې؟ په هغوی باندې ایمان راوړو. دا مسله چې کوه مخکې تیر شو که لا نفرق بین احد منهم، من فرق نه راولو په ایمان راوړو کې. اوس دلته یو مسله حدیث کې درځي، په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې دوه کسان د یو بل سره وران شي، یو مسلمان او بل یهودی. نو دی یهودی دا وی چې والذی اصطفى موسی علی العالمین، په هغه الله مې د قسم چې موسی علیه السلام یې پر ټولو خلکو غوره کړی. دا مسلمان را پاسې د مخې و سپېړه ول ورکړه. نو ورته یې وی ولې زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوره خو هغه دی؟ نو دا یهودی راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړو چې دی مسلمان زه به دې خبره والم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته لا تفضلونی علی الانبیاء، ما په نور انبیاو باندې مه غوره کوئ، ما له فضیلت مه راکوئ په هغې باندې. اوس دلته اشکال لازي ایو حدیث کې ودي چې لا تفضلوا بین الانبیاء، دا پیغمبران په یو بل مه غوره کوئ. اشکال څه راغی؟ چې الله وایي چې بعض ما په بعضو غوره کړي دي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي مه کوئ دیسې. جواب د هغې دا دی، یو چې دا خبر رسول صلی الله علیه وسلم د دې آیت نه مخکې کړې ده، نو وروسته ورته پته ولګېده چې بعض د بعضو نه غوره دي، خو دا داسې مضبوط جواب دی. دویم جواب دا دی چې دا خبره د رسول صلی الله علیه وسلم عجزي وه، او عجزي کې خلک داسې خبره کوي. لکه یو سړی دی ښه پوهه دی، الله ولې د دین ښه پوهه ورکړې ده، خو ته پته لري چې د دې مخامخ سړي نه زه ښه پوهېږم، چې بعض خبرې پټېږي نه ښکاري، او دی بیا خپلو شاګردانو ته وایي چې ما د ده نه غوره مه ګڼئ. نو دا د ده څه ده؟ عجزي ده. نور علم کې هغه د ده نه غوره دی، نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم عجزي ده چې دا خبره وکړي. بعض علماوی دا جواب کړی دی چې یعنی تاسو یو پیغمبر په بل پیغمبر باندې بې دلیله مه غوره کوئ چې څو پورې د ته دلیل نه یې معلوم، او دا هم ښکلی جواب دی. بعض علماوی له دا جواب کړی دی چې تاسو یو پیغمبر په بل مه غوره کوئ، دا د الله کار دی چې کوم پیغمبر په کوم غوره کوي، ستاسو کار دا نه دی. ټول صحیح الغرض پیغمبران په فضیلت کې ټول یو شان دي، جملتن ټول اوچت خلک دي. لکه صحابه کرامو در راشه ټول څه دي؟ اولیاء الله دي جملتن، خو بیا په یو بل باندې فضیلت لري، غوره والی لري، بعض د بعضو نه غوره دي. وآتينا عيسى ابن مريم البينات، او ورکړې من عيسى زوی د مريم تخکارا معجزې. په دې ټولو کې د ده ذکر وکړو. نو یو وجه د هغې دا ده چې نصاراو به وی په ټولو انبیاو کې غوره دی دی، ځکه چې دی بغیر د پلار نه پیدا دی. او دویمه وجه چې واضحه ده د دغې نه زیات هغه ده چې د عیسی علیه السلام نه بعد اختلاف ډیر شوی و، یهودیان او نصاراو یوې ډلې وی موږ په حق یو، بلې موږ په حق یو، چا د عیسی علیه السلام باره کې څه وي او چا د موسی علیه السلام باره کې څه، ذکر د ذکر خاص راغی. وأيدناه بروح القدس، أو مزبوط كده ومن غاغا بروح باك سرا. تاوستما ويلو شي أول نو درسونو كي نوي نو رستنو باندي نشي پويده ده دي خوزا حت مخي شيو شي دا روح القدس سوك ده وسوك ندي. ودلت دا فايده ده كي رد ده پا نصارا وباني وي عيسى عليه السلام إله ده، عيسى عليه السلام سده إله ده ولياذ بالله. نو الہ ته ضرورت شتی چې الله یې په چا باندې مضبوط کی؟ ها نه اوس کوم عقلان دي، دا باطل باطل یی کم عقل، او ځکه خو باطل کی سړی پروت. نصارا وی وی عیسی علیہ السلام چې دغه پنځه کړه شوی، چا پنځه کړه؟ یهودو پنځه کړه. یهود وی او مون پنځه کړه دي.
حقیقت داده چه اگه نده پانسی کرده شوه اللہ دا غوی دا منز نه اوچت کرده دی خبه نصاراو تو وی چه عیسی علیه السلام سوک تو وی دا اللہ زوی دی ولیادو بالله دا اله دی نو اله وجره کی یو طرف تو وی چه پانسی و تور کرده شوه دا او بل طرف تو وی چه سده اله دی نو دا سنگ اله دی چه دا تو پانسی ور کرده شوه بل خبره پا ده باندی سوک زورور شو اگه دشمن چاچی پانسی کو کن نو بیا خو اگر دن زورور دی نو بیا خو بندگی داگه ولی نکوی اگه چاچی پانسی کرده داگوی زورورو که نده چی پانسی شوی دی اگوی زورور نو بیا خو بندگی داگوی ولی نکوی دلیل لی پا دی بانی چی باطل اسی با تورو تیرو که باطل پرس و دا جاہلان پا تورو تیرو که پراتی چی ولو شاء الله ما قتتل الذين من بعدهم او كثرت الله غختين جنگون بنوي كړي هغه کسانو چې ورسته د دوی نو من بعد ما جاءتهم البينات ورسته د دین چې راغلي و غوي تفکار دلیلنا ولكن اختلفوا ومجر اختلافكم فمنهم من آمن ومنهم من كفر نو باز دا غوینا غسوک دی چی ایمانی راولی دی و بازی دا غوینا غسوک دی چی کفری کلی دی ولو شاء الله ما قتتلو او کچری غختی اللہ نو جنگون بنوی کلی آوی ولیکن اللہ یفعل ما یرید او مگر اللہ کی غس چوی غواری حکمت بیانی عیسیٰ علیہ السلام نے بعد اختلافات سے شو دیر زیاد شو اختلافات خود مخ کنو خود اگر ٹیم کسی شو دیر شو اللہوی کما غختی دا اختلافات بنے کنا کہ اللہ اختلافات نہ غختی راگلے با اختلافات کہ اللہ دا جنگون دا دوی پا دی منز کی نہ غختی جنگون با شے اللہ دا طول خلق اسلام نہیں شورا جمع کولے خو بیا دا امتحان اگر حکمت بیا نو باقی پات نو اللہ دا ہر سے غختلی دی خو رب العالمین قانون دادے چی دا انسان مجبور کردے ندے یعنی دا انسان لم ارادہ او مشیط ور کردے دے چی دا اسلام دے دا کفر دے چی کم دے خوخی ورزا پی او اللہ دا غواری چی کفر بیی با دنیا کی زکر چی اللہ دا غختول بغیر دنیا کسی کی دے چی نیشی که دی نو چی دا کفر بی اسلام بی کافران بی مسلمانان بی بدی که دا اللہ حکمتو نی زکر اللہوی که ما غختی دا جنگون ما نیشه ولیکن اللہ یفعل ما یورید مگر اللہ چی سواری اگر که یعنی دا سوالونو نا پالتو سوالونو نا خلبن دا ساته زکر چی اللہ چی سواری اگر که ولیش نیسو که دا اللہ را بتا پوسو که او دا خبره حکمتم دے لکہ اس کے ذات اس تدعوے کفر نوے کافران نوے ابلیس نوے شیطان نوے گناہون نوے فتنی نوے او منگ اللہ پیدا کرے اس طرح پارا اللہ دے شان سر دے مزہ کولا بیا منگ سے کول دی دنیا کی او دا دوم رکھتا خبر اس طرح پارا بیا روانا ہو یہ سڑے رائشی دنیا تا سخت تیری دنیاوی سختی دا دین سر تڑیلی سختی او غریب پا دی سختو کش پیتا او یا او سل کال تیر او مر شو قیسا ختم شوا او اس امتحان نو ادی سبت لب شو حکمت داده چی دا هر سبئی اللہ چی دا غختلی دی چی دا جنگ بئی دا کافران بئی خدا بندگانی بیا مجبور کڑی ندی بندگانی مجبور کڑی ندی زکر که مجبور کڑی وی نو بیام دا انتحان سا فائدہ نو کپا کافر بانی والعیازو باللہ پا زور کفر کولے نو بیام والی جہنم تزی او کپا مؤمن بانی پا زور دینداری کئی نو بیام دا جنت تتلو سمت لب شو خدا پا اقبل مرضی نا ریکڑے پوشوی پا دی مسئلہ گیا وستدین بعد اللہ سبحانہ وتعالی دا سورت تاخیر پوری با دا انفاق مسئلی بیانی دا اللہ پلار کی مال لگا والے خیالیم دے یعنی پورا تقریبا پاو سی پارا دا سر پارا لگی انفاق دا پارا دلیل لے بسا اما سلا احمد پوشوی بگنا
کنه نور چاته بیانوي د سروز نور خلق ته بیانوي چیر قران کې د انفاق مسله ډیره راغلی او په دې تیر شی دو سپارو کیم زه پزیوا کنه نو التم زه پزیوا او په نور سورتونه کې به مرزي مخکې الله دعوت ورکو چې خپل نفسونه قربان کړي کم ځکی جهاد کی نو وسوی د خپل مالونه مسکی قربان کی ویل مخکې جهاد مسله بیان شو او جهاد کی مال لګول دي ځکه دا مال خبر رااله یا ایها الذین آمنوا ایمان والو انفقوا مما رزقناکم خرج کی دا غمال نچی منگ در کڑے دیتا انسو تا سبحان اللہ دا اللہ مال دے واللہ پکی تا تویدی سی معمولی برخ پکی والا گوا اگم دا زان دا پارنے لی ستا پکی فائدہ دا او ستا دا مسلمان رور پکی فائدہ دا بیام دا باز بخل کی من قبل ان یأتی یوم مخ کی داگی نچی را بشی او رز قیامت و رز دا لا بیعون فی چی نشتی خرس ولا غستل پاگی کی ولا خلا او ندوستی ولا شفاع او نسفارش والکافرون هم الظالمون او کافران هم اغوی ظالمان دی داگی رزی دراتون مخ کی اللہ و ایمال ولګوي په هغه ورځ نه څه اخیستل شتي نه څه خرڅول شتي اخیستل ته څه اخلي ولي نیکي اخلي د الله رضا اخلي جنت اخلي نو په هغه ورځ نه خرڅیږي بیا ګورې څه بل دا چې په هغه ورځ تاسو پیسې هم نشتي چې ته پیسې وایې نو نن هر څه شتي سامان هم شتي بازار هم شتي پیسې هم شتي سبا نه بازار شتي نه سامان شتي او نه پیسې شتي بل ملګرتیا نشتی باغ ورس ولا خله نسبونه نشتی منځ کې ملګرتیا نشتی چې فائدہ ورکی سړی ته اور به شي الله وی چې دوستان به پاورش ټول دی یو بل دشمنانی سوای د پرهیزګارانو خو پرهیزګارم ستا مرسته دا وته برنی شي کولی چې صبر الله اجازه نه ورکړي الله قرآن كوي فإذا نفق في الصور فلا أنساب بينهم يوم يدو ولا يتساءل كلا جش بيلي كي بوكي وكريشي نبيا بدوي بمنزك نسب مسب ني أو نو بيدي يو بل نتبوسونا كي چه حالات تي سنگ دي أو سنگ دي أو سو كي أو دا كم زيدا قسي طول الى رفت مشو ولا شفاع أو نبي سفارش نور آيتون نقو عزيزي چه سفارش بي مؤمنان دا پار هو كافر دا پار بني زكوي كافران ظالمان دي نو باز علماء وی دا واو چی ده والکافرون دا پا معنی دا از ده نیشتی شفاعت وی زکا چی کافران ظالمان دی او ظالمانو دا پار سفارش آگا نیشتی دا دینا بعد آیت الکرسی دا ولی پا دیت پس آیت الکرسی را وڑا اشاره دا دیتا چی دا کافرانو لوی ظلم داده چی دا دی توحید نمون کرو زکی چی آیت الکرسی کی توحید دے گنا او الله وی چې کافران څه دي ظالمان خو د ګوره داسې یې نه دي ویلي لکه عطا بن دینار رحمه الله وی وی د الله شکر دی چې داسې یې نه دي ویلي چې والظالمون هم الکافرون چې ظالمان څه دي کافران دي ځکه چې ظلم خو د هر چا نه څه نه څه کیږي نو بیا خو موږ ټول کافران یو نو وی د الله شکر دی چې داسې ووایي چې کافران څه دي ظالمان دي داسې ونه وایي چې ظالمان کافران دي نو دا کافرانو لوی ظلم څه دی د توحید نه انکار د توحید نه انکار نو ذکر آیت الکرسی راول آیت الکرسی دا ډیر عظیم الشان آیت دی او تقریبا هر مسلمان ته بلکې د مسلمانانو ماشومانو ته معلوم دی او حدیث کې داسې راځي امام مسلم راوړی دی چې رسول صلی الله علیه وسلم ابی بن کعب ته وویي أي آية في كتاب الله أعظم دا الله پا كتاب كي دا طولنا عظيم آيات كم يو دا تتبوسك قال الله ورسوله أعلم الله دا الله رسول تبت دا رواية ما محمد رواية الفاظ كي لك اختلاف شتي
فرددها مرارا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيات بوسكو بيوكو نغوي آية الكرسي رسول الله صلى الله عليه وسلم بدي كده سيوه وليهنك العلم أبا المنذر أي أبا المنذرة علم دي تاته مبارك سمعت لم شهده جواب دي سيدة ما نبوه سره نو دا بوه دي تاته سشي مبارك بوه شوي بدي كنا فخش علي خبر سدا علم دي مباركي خلق بعلم وركي ندا جي بيسي زمان سره ديري دي جي دا ديري سو بيوكي چه علم دا سري دا دوخي دا خوشالي خبرت او دا مباركي خبرت پس صحيح بخاري كي اگر روایت تي مشهور ابو حریر رضي الله عنه چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم زد سرسائی پا حفاظت باندی لگوالا اوما مسلمانانو سرسائی را جمع کرد و رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماتوی جتب سوکی داری کے نوی پا دی که یو کس تشپیر آگا خوراکی وڑو اما راوانیو اما اتی چه لارفعنک الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زب تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسی بوزم و اما تاوی چه دعنی فإنی محتاج وعلي عيال ولي حاجة شديدة وما بريد وزم محتاج وزم ما بچيري وزم ما دي سخ زورت بي خو مؤمن خو نرم زلوالي وسهر رسول الله صلى الله عليه وسلم راتوي يا أبا هريرة ما فعل أسيرك البارحة كي دي سجل كده نقال الله خبر كده بموت خبره قلت يا رسول الله داسي شكايتونا كولنا ما بريخ وأما إنه قد كذبك وسيعود دروغ إلى تويلي دو ديو بيام رازي ودو يوم شفا بيارا أغا بيامي ونو بيرا تغيجي بريد وي بس وزرامي بيوس وزيدو خليت سبيله ودا غلار مي بريخ ودا بيام سهر رات رسول صلى الله عليه وسلم بيا ويجا قيدي ريسا قيسا ويما وطيج يا رسول الله شكايتونه كولا ومنتونه وزارياني بريم خودو وأما إنه قد كذبك وسيعود أما إنه قد كذبك وسيعود دروغ إلى تويل أو بيابا رايزي. بدري مش بيا راغا وزوت وسناس بدري مش بيا راغا بيا خوراك بطو ويما راوي. أو يما وتويتي دي بير لخو دي رسول الله صلى الله عليه وسلم تقام خا رسوما زكي جهار بير لتداويتي تبا نرازي بيا وبيا رايزي. ودي بير لدينا مابكو. ويما تويتي زبرة يوسو خبري وخيما. الله بدل پاکی سر دیر فائدہ در کی وی ما ہوتی جی سر خبری دی وی راتوی چی اذا اویت الى فراشک فقر آیت الکرسی کر جی تخش پیو دکی ایک پری تلائیو بستری لورشنو آیت الکرسی وعا نو کل جی تداوی نو دا اللہ دا تربنا با یو حفاظت کون کے بتا مقرری او دا سہر پوری با شیطان تا تننیج دکی جی پس ویدہ خبر از ماری رکھو کشو جو پریم خودو بیا سہروی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماتوی چی ما فعل اسیرو کلباری حقا قیدی لی سقی صلی اللہ اما اتی جی رسول اللہ دیب اللہ من اپری خودو خو ویدہ سو ٹکی رت خیمہ اللہ بدل فائدہ درکی نو ویدہ رتو خو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماتوی اما انہو صدقک و هو کذوب دا خبر رشتہ کردی دا نور دے در من تخاطب من ثلاث ليال تدب تشتي دريش بيت تشاسر ليجا يا ابا هريره اغي رسول الله ما تغبط نشتي وذاك شيطان ده شيطان وذا خبره ويسدا سيدا وذا فزيله تايت الكرسي ليش ليش بيو دكيجي ولي وي شيطان سهر بوري تاتنا نيجي كي او دا ډیرو خلکو نه چې سهر دا منزونه زی او دا خوبونه گڑ وڑ دیو یو شیبل شاکی یو وجه دام دی حدیث کی رازی امام نسائی را وڑا امام تبرانیم را وڑا دی من قرآ آیت الکرسی دوبورا کل صلاة مکتوبا لم یمنعه من دخول الجنہ الا ان یموت سوک چی دا هر فرض منزن بات آیت الکرسی وی نو جنت تا دتلو نسی شی منع کرده دی مرگ وچی مرگ را شی دی با جنت تا زی نو هر فرض منزن پسی ورست آیت الکرسی وی او در شان در شپی چیو دکی گئے بلکہ در اللہ در قرآن آیت تے لوی اجر والے دے ہم اوقاتو کم تلاوت کوئی اس خبرانا ہاں دی نورم فضائل لکھو بدی با اکتفاو کو
ابر شي چې سورہ اعراف کې ویدادی چې تاسو شیطانان نشری داغه تاسو ویني نو دیز کې ابو هريره په خپل شکل خونه دی لري هغه د انسان په شکل راغله او که ابو هريره په خپل شکل لیدل نو بیا هغه ته هم پتو جوړه سره شیطان دغه ته پتم نو جوړه شیطان دا چې ته پته نو شیطان دی نو دې څه مطلب دی چې هغه په خپل شکل کې نه و نو په بل شکل کې لیدې کیږي خو په خپل شکل کې نه لیدې کیږي او دا نن یو قسمت میسیج کو نن یو قسمت بهر ملکونو میسیج کو دلته یو کس ته هغه چې ما ابلیس په خپل شکل کې لیدره یرمه الله چې کوم د دې مخلوق خالق ته هغه ویني شي لیدل اوس په دې څنګه څنګه لیدل چې ګوره څه شی د مخې له هغه چې دوی چې د ابلیس ته په اصلي شکل الله لا اله الا هو الله نشتی لائق دا بندگی سوا دا غنا لا اله الا هو نشتی لائق دا بندگی سوا دا غنا دی سوانه چی نشتی خالق مگر اللہ او نشتی معبود دیگه چی خلقو خو معبودان جوڑ کری دی او چی توی چی نشتی خالق مگر اللہ نبیا خدا خبر دا مکی مشرکانو طول منی چی خالق سوک دی اللہ دیگه جنگ و سر بسکی روان دی پا الوحیت کی دے پتہ ہی دا مسئلہ و ماتا اس تنی بین کری جتا وحید پدری قسمت نہیں دے بین کری قسم آگا ہے زیچی دوم رہتے یاد دینا سور فاتحہ کی منگ دا خبر آولا کی کڑے نو یہ ترجمہ دارے چی نشتی دا عبادت حق دار مگر یو اللہ دا لا الہ الا اللہ مطلب دا ہے الحی القیوم ہمیشہ جوندے دے نظام چلون کے دے ہمیشہ جوندے لے او نظام چلون کے لے القائم بتدبیر ما خلق یو معنی دادا قیوم معنی دادا چی تدبیر دا اغا مخلوقاتو کی چی کم اغا پیدا کری دی نو جوندے لے او نظام ہر صد اغا پلاس کی دی دیدی مخلوق دا نظام ٹول اغا چلے او دا یاد کی دا دا مخلوق پا نظام کی دا اللہ سر پا چلولو کی دا اللہ سر ضرب برابر شریک پا کی نشتی ضرب برابر دا چوئی کنا ابدال دیو اقطاب دیو اغواث دیو دا غوث دیو دا قطب دیو دا پلانے دیو دا پلانے دیو او جی دتو اللہ دا بارانونو علاقہ کار ورکڑ دیو دتو دا بچو ورکڑ دیو پلانی علاقہ دا غصر دیو دا پلانی علاقہ دا سر دا اچھا سریس نشتی نظام يوازي الله چلي لا تأخذوا سنة ولا نوم نراني سياغل را پر کالي او نخوب سنة يو پر عربي کی سنة دي او يو نوم دي نو سنة دي خوب دي اولاني دي جتکو تاوي او نوم دي خو اغا جور خوب تا بياوي نو پا اللہ بانی معمولی خوبم نرازی ہاں او جور بیم نرازی او حدیث کی دائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح مسلم کی ان اللہ لا ینام اللہ نو دکیگی ولا ینبغی له ان ینام بلکہ دا غصر او دکی دا مناسب ندی اگر دنیا نظام چلے نچی او دشی نظام بسوک چلے نو اللہ نو دکیگی نو پی خوب رازی حدیث رب سر رابط پکارت له ما في السماوات وما في الأرض خاص داغا پا اختیار کی دیا اغا سجب آسمانونو کی دیا اغا سجب ازمکا کی دی دا بچائی دا اللہ دا ان کلو من في السماوات والأرض الا آتی الرحمن الا آتی الرحمن عبدا سورة مریم کی ازمکا آسمانونو کی جی سری اللہ ویدا طول دا اللہ بندگان دی من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه سوك دياغا كس چه سفارشو كي دياغا پا دربار كي مگر پا اجازت دا اللہ سر يعني دا اللہ پا اجازت اللہ دا اجازت نا بغیر دا اللہ پا دربار كي سوك سفارش نشي كوالي من عامو درسونو كي دا خبر ذكر کرده چه سفارش تا پار دو شرطون لازم دي بل
الله اجازه دا جی سے پاکستان نراغ لیا تھا او جواب کئی نکیدی شدہ مسئلہ گران او دے بھی پوشے دل تو مونگ بھی نہیں ہو پو ندی جواب کو آسان دے چردی دا پار دو شرطون دی اجازت دا اللہ کا چاہتا جی سوک سپارش کئی او دا اللہ رازی کی دل دا دوانو نا اسوک چی سپارش کئی چاہتا پار چکی چی دوی دوانو نا اللہ رازی او سوک چی سپارش کئی چی دل اللہ اجازت ورگی جاو توک چی تا مورد لی دا مسئلی از امون دا ملگری جی نا مورد لی جردہ دا مقا مسئلہ تا او دا باقی دلیل لے چی اللہ دا اجازت نا بغیر سوک سپارش نیشی کول یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم پویگی حقا پاگا سچی مخ کی دخل کو دی واغا چی ورستو دی دا دوینا دل اللہ علم دی پار سب پوگا پا مخ کی نو پا ورستنو بازو یہ دی مطلب دا دی چی اللہ پوگا دی پاگا سچی سدوی مخ کی لی گلی دا آخرت تا سشاعت پاتی کردی ٹھولی خبری پا کی دن نرازی ولا یحیطون بشیئ من علمی او نشیرا گیر ولی دوی حسی و شید علم دا اللانا إلا بما شاء مگر پاغ سچی اللہ یو گواڑی یعنی دلی دو مطلب ہے جی یو دا چی یو سڑی سر علم نشتی دا اللہ پا بارکی مگر دمر سمر چی اللہ ورکڑے جی نو اللہ رب العزت پا علم زمان پا علمونو کی نرہ گیری جی اللہ زنگ پا علمونو کی نرا گیری گی یعنی منگ صرف دا اللہ ببارکی دوم رسویلے شو چی سم را تا اللہ ویلی رخوا منگ دا پتہ نیشت بلدہ چی دوی نیشی را گیر ولی علم دا اللہ مگر سم را چی اللہ دوی لور کردے دے یعنی انسانانو سرا چی کم علم دے داول اللہ ور کردے دے دا نیچی دیو طول علم را گیر کردے دے پا دیکی خکول دلیل واقع دا خزیر و دا موسیٰ علیہ السلام کرے چاوی کشتی کی ناس او یو مرغی رالا او دا مکوخ دریاب کیووالا او بیا لالا نو خزیر موسیٰ علیہ السلام تووی وی تاولی دا مرغی چی دا مکوخ اوالا سمرو بے واغستی دا زماو ستا دا علم مثال لی دا اللہ دا علم پا مقابلے کی دا اللہ علم لکی دا دریاب زماو ستا علم دا دا سمرو چی دا مکوخ کی دا مرغی دا اوبرا واغستی نو پراخ علم والا جا وسیع کرسیو السماوات والارد پراخ دا کرسی دا اللہ اسمانون و اوزمکی تا پا دیکھ مشہور تفسیر اگا دے موضع القدمین عبداللہ بن عباس وی و دا دیر سلفون نقل کرسی دا اللہ دا قدمون زیت ویلے کی گا و پاگی دا پاس بے عرش تے نو کرسی چی ردہ دا عرش نلان دے او زکا روایت کی دیسی رازی چی دا ازمک و اسمانونا دا دی کرسی پا مقابلہ کی دیسی دی لکتا چی او بنگلے روالی او پا سہرہ کی غزار کنو سہرہ تو گرو او بنگلی تو گرو دا او اسمانونا او ازمکی نو بیا دا کرسی دا عرش پا مقابلہ کی دیسی دا او یو اثر کی دیسی رجی چی بیا دا عرش اندازہ خسری پوی اللہ تا معلوم دی چا سو مغٹ تی نو دا اللہ دا کرسی دا قدمونو دا زی دا پراخ دے اسمانونو اوزمکی تا اندازو لگو جسو مزورو رب دے ولا یعودو حفظوهما او نسترے کے اغل رئی فازد دے دوانو سو مزورو رب آچا دے یعنی دا کم وقت نیچی زمکی اسمانونو پیدا کردی دا قیامت پوری دا اگر اٹنگ کردی دے او صرف خبر دا اٹنگولو ندکن القیوم نظام چلی و دی اللہوی دی طولو کارونو کی گرزی سے چیز ترے کڑے نہیں مگر زکیوی وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمِ او اگر دیرو چتے دیر لوئی دے اللہ دیرو چتے دیر لوئی دے اللہ اچتے دا ذات پہ اعتبار سرا چا اللہ پہ عرش دا پاس ہے او اللہ اچتے
د مرتبه په اعتبار سره او الله اوچت د زور په اعتبار سره. الله اوچت ځکه چې زورور دی، الله اوچت ځکه چې شانی اوچت دی، الله اوچت ځکه چې ذات اوچت دی په عرش ته پاسه دی. العظیم لوی دی. نو کم سے کم چې د آیت الکرسی مبارکې یو مسلمان ته ترجمه او دغه مختصر وضاحت هغه معلومی، په دې به اکتفا وکړو. انشاءالله سبا به د 255 آیت نه شروع کوو. الله رب العزت موږ پوه کړي په قرآن باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.